اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پروگرام جرم و سزا کے زیم ضیاء اللہ ڈرون کتن کو نن پروگرام کے با مونگا خبر کو دہا کسانو چاچے پدے پہ خبر کے نشکولا دا مختلف علاقوں راغلیو او بیا دا غشان ضلع انتظامی دغا نشیان اچت کو اگئی پر ریہیبلیٹیشن سینٹر کے داخل کر داغی علاج کو او بیا دا علاج نپس نن چکم دے نو دلتا کی دغا پروگرام تا بیا شوے دے پا دغا پروگرام کے بعد دیتا سرٹیفیکیٹس ورکولشی دیتا روزگار را پارا با بیا دلتا کی بندوبست کو لیشی چی دا خلق مونگا دا معاشری تولی گو دی روزگار دی لورکو دی با مختلف روزگارونو کی اختشی او داشان مصروف شو دوبارا دا دی چرت کی دا نشو تا خیال رانشی دا گا علکانو سر بخبر کو دا غی خاندان و عالم راغلی آغی سر بم خبر کو دا زلی انتظامی موقف باملو آیا صرف دا گا دول سوا کسانو علاج کولو سرا پیخور صفا شوی دی زا پیخور خار لاری کسو کی اوسم مونگتا نشیان پا نظر رازی نرازی داغ صورت حال بسنگ کنٹرول کی پا دی با خبری اتر کو داو حق کسانو سر خبری اتر کو کم چے دل تکی دا دی علاج شوی دی علاج کمپلیٹ شوی دی و باقاعدہ دا انٹیگریشن چے کم پراسس دی آغا اوز دا دی شروع کی گی چی دی لپا روزگار ورکی گی پا دی دی سر خبری اتر کو دارا تو استان نم سدے او دا کم زی زمون نم شازیب دا جی خیال دای بشتخار اوسی دن گیو سمرا ٹیم نای دا نشکولو کمی کمی نشی دے کولی یارا با دیر ٹیم نای دا نشکولا او شپکوا کالا او شوا چرس پانس کل پوڈر پانس کل آئی سونس کل او علاج چکلا ستا کی دو کم زین ایرانی ولی وی چار اوچت کڑی وی سنگ ہے بوتلی وی کسا رات ہوگا جی من خودا سیرانی ولی وی شای مالی مارکیٹ کی گرزی دو کنا بس آخی دین ایر اوچت کو بویت لو اسپتال لا بیارا بانے ٹیم دیرے دو بس اللہ پاک دیمو کم در رسول بدی برخ بانے شکر الحمدللہ علاج گرانو کا آسانو بس پہلا ورزو کی خوالا گران مشکلات باکی ہو بس بھی آسان ہو اس خوشحال ہے گا نا دیر خوشحال ہے آجا دین اپس اس تاسو خاندانو نمراغلی تاسو باقاعدہ خاندانو تاوالا کی گئی اسی بدی معاشری تو دوبارہ ستا ذہن مکمل بدل شوے دنشینا دوبارہ خوبا چرت دائی سچویشن نے پیدا کی گئی چی تو دوبارہ لاد شی او دا غلطہ کی تو بیا دا نشہ شروع گئی نا جی خپل کار روزگار بکو خپل مزدوری بکو مور و پلار سر امینہ محبت کو سر روزگار بکی ڈرائیونگ رہتا ہے ڈرائیونگ ڈرائیونگ دیتا درسی ستا سنم دے جواد کم زے سپین اوڑے مساخیل تا بس نشی کولی سا کس ما سر جی ما خوا پوڈر و اس میں اس نشبہ میں کولا او بس علاج میں خیر کمپلیٹ شو بس اس بین انشاءاللہ خپل مستقبل بدلوم ستا عمر دم رکم دے دا دم رغٹ نشی تا سنگ شروع کے ولی دے شروع کرے وے سر جی بس دا داغا چا دا منگا یترو داغا دا وجاگا بکور کر نشا کولا منگا بارتا کتا بس منگم داغا نشری زکو بس منگم پدی نشا بانی را وڑی بسا تر دیو سمجھتا آو آو جی آغا سمجھتا علاج نہیں شوی نا سر جی آغا چرگان چوک پیر دوست کلتی خپل کور دے بسل توسی گی علاج سمرا گرانو سمرا سختو خوشال خفے کلچوی داغا پولیس والا یا زلی انتظامی اچت کے پداغا سنٹر کے داخل کے پاگا ٹیم کی مشکلاتو آو سر جی اللہ سورا دی تکلیف ہو رہا تا پیشو بیا غینا پسم جن خوشو بس خپل علاج ہم داغا شو دا خیر کمپلیٹ شو او دینا پس بس انشاءاللہ نشی مشی بنو کو سر جی سر روزگار بکے تعلیم بکے دوبارہ چی داغا معاشری تزی سب کو لگاڑی سر جی خپل ہمیں ڈریوری ازدادا پیشوی او انشاءاللہ ڈریوری بکم بادے میں کڑے یو بچ جوز بھی میم دے سر جی او بس انشاءاللہ دینا پس بس نشی مشی بنو کو سر کور والے دے خوشا لی دی چی داغا علاج شو تر ٹک شوی او او جی خوش دیر خوشا لی دی چی بس دا کمیشنر علاق را مونگ دا دیر داغا یو چانس ملو شو مونگ دا پا دیر دیر شکریہ داغا داغو بس سر جی بخی علاج مونگ شو رکم زی ما محمد علی نام آیا زی حسان گر خا تا کمی کمی نشی بولی ما جی آئیس کر چر تا وہ ملاوی دا جی کار خانو خب آسانا آج پیسی با رکم زی نراد لی پیسی با کار کو سکار جی بس پرا پٹے کیوں پٹے کی بجے سر سکول سے چھ میں بجے پہولے ترکاری پہولا دل تکی کل چتا سو دغا نشی شروع کڑی وے د کور والا خاندان مور پلا رونا خوین دے خفو غصو فکر مند دیر خف مور پلا نو سوچ دی نو ولی دغا نشی شروع کڑی وے سد وجہ شروع کڑی وے ان کا تلوم لی دل وجا سے خوان پکی محسوس شو بس مونگی دام یو کار گنتا اکثر الکان مونږ دلی چې دا غنه شو د پاره دی بیا چرته کې اغلا کوي چرته کې سوال په لاس ورزي هغه کار کوي دا غسې پیسې او د پاره تام سکړي دي چې د دې نشو پیسې به څنګه پوره کړي نه جی غلام نه کړي خو لانجیم کړي خپل پلار رونو سره راځي کور کې ملانجې په کړي او نورم غلام لا نه کړي دا څه په علاج باندې خوشاله شوي ډیر زیات الحمدلله ډیر زیات
پدا کا سنٹرو کی تکلیف کو نو چکر علاج کی مطلب دا ایک تا تہ تکلیف یا نور لکان ہوتا کچر تک سبا دا نور کسانو علاج کی چ دغه خامہ لریشی دغه سہولتون چکم دے دی خلق تو ور کڑی شی نجی اس مثلا نی ډیر خطر بیات ور کئ من تا ٹیچرانمو افسرانمو سرجنمو ډیر کسانو راتا او زمون خدمت کیو ډیر خخ خی علاج زمون کو ډیر خطر بیات سره جی منگتا ہے کہ لہسن آغست اور رس کے بدری کی لہسن آغست دا قرآن مجید سبق پہ رہتا کھولو اور سمینار باقی ڈیڑھ خستہ تربیت کے دو ڈیڑھ زیاد خطر اس چکلا دا خاندان دا والا شیتا وزے کورتا کلی تب واپس زے سر روزگار بکول واڑے یار جی جان تب اخبل پلار خراط ویلی مدرسے تب کہ نو کرنا جی سبق قرآن مجید او سالور میشت اللہ بازی بوزم انشاءاللہ زمان ارادہ سالور میشت بلا گوم بیا با دا قرآن مجید سا باک تک اینا اس تب اسم الگری دا سی میچ آغا با اسم نشے کئی نو آیا تب آغا دی نشو نمنی کی یا با آغا تم ہوئے چی رازا علاجو کا دا علاج دیر خد یا تب دا نشو نخلاشی یرا جی کازی چر تیسار کم زبا تا خوخا براو کم او کنوی گی پا مخم نور زمان آو جی انشاءاللہ بارا با خلقو سای نمیلاوی نیجی انشاءاللہ استاد سنوم دیو تر کم زاین السلام علیکم زمانوم دی نومان د بڑا بیر سودن کی کم کم نشید کول سمر عمر کی وی دغه نشید شروع کړی وی اته کال می نشا کړی ایس پ مس کلو چرس شروعات د سنگ وک ای سنگ ملو شو چر سنگ ملو شو بس مرګرو سره پیرا وړي علاقہ کی بڑی استعمالی دا علاقہ کی بڑی استعمالی دا او پاسانه ملاوی دا ها پاسانه پولیس هم ورته سنه وی ښه ښکاره میلاوي خرڅه یې خلک چې دا پولیس دا خلک ختم کړي دا خرڅولو والا نو مونږ به منی شو چې دا خرڅولو والا نه ختم داسې خو نه ختمي پیسې به چېرته پیدا کړي د دې نشې نشم ګرانه ده میلاویږي خو اسانه خو پیسې خو بیا هم غواړي که نه نو پیسې به چېرته نه را پیدا کړي کار به م کولو سرجي بس کار کې به م پیدا کړو څه کار به یې کول بټۍ کې به مې کول رنګ سازۍ کار مې کړی بس دې کې به م ګټلې علاج څنګه ګرانو آسانو آسانو خو خسته علاج تکلیفونه نو نه جی تکلیفونه نو ته داسې څه نور کار به کول په کار دیته وای چې یارا کچر ته په دې سنټرو کې دا سہولت ورکړي چې نور بم خوشي چې کم خلک راځي هغه ته علاج څه په کې تر اسې کمی محسوس کړي چې داسې څه په کې ټیک نو هر څه په کې صحیح علاج هم په صحیح طریقه وشو کونسلرانه مې په آزاد کولو ڈاکٹران ہم کو لو گولے وے پٹے ہم را کو لے ارت سے بیرا لے پٹے ہم را خورا کر سڑی کو خورا کرے او شی ٹی کو اس علاج شو تا وزی خپل خاندان لا س کار وکول واڑے دا خپل کلی تا وزی خپل علاقے تا وزی رنگ سازی کار بکوم انشاءاللہ اللہ سره می وعده ل چې نشاب پریدم نشاب نکو نور مرګری بم ته بچ کوم چې دا وسه می کی یا غیبم ته ساتم صحیح تر تخپل نو مو ایت دا کم زین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم دے شاہ سوار متنو وسیدن کے آدم متنو نشی ډیر زیات شي وی دي مختلف مختلف قسم راغلی دي تا پکې سو قسم نشی کړی دي ما هو پکې دوه قسم نشی کړی دي زکه چې تقریبا 2016 نه د 400 باندې را لګې درې من دیوالانو مرګرو سره او بیا داسې آیس چې کومه وس دا آیس نشه راغلی ده نو دا یو دوه میاشتې مې دا وکړه نو بیا هم زر حکومت ډېر شکر گزاره یم چې مونږ یې داسې ځي ته راوستو مونږ له علاج وکړو کار روزګار به یې څه کولو کار روزګار چې زه ډرایور یم او دا شی مې چې شروع کړو نو هر څه رانه خطا و ښه مونږ چې کله دغه آپریشن کېدو د دغه چې کوم نشیانو هغه رانیو دغه سنټرو کې داخلول هغه پسې به دغه پولیس والا او ضلعي انتظامي منډې والې په دغه پاټلو په لارو کوڅو کې تې څنګه راګیر کړو منډې دا پسې والې وي کنه جی او خو مونږ یریدو چې لکه کنه مونږ چرته بوزي جیل ته بوزي مونږ جیل ته بوزي او پته نه لګي سبې سزاګانې برا کوي اسی خو مونږ ته چې پته ولګي دا چې علاج به مونږ مور پلار سره کانټیکو کو چې مثال ملو را ملو شو هغه مو ته وی علاج بچي او بری شو ټیک ټاک بشي الحمدلله حکومت نه ډیر شکر گزار یو چې مونږ له داسې خو جوړ را کو نه و سنټرو کې پدغه کم سنټرو کې چې علاج کېدو تا اوس غنی چې دې کې سکمیو حکومت ل پکای چې سنټر نورم خکی سکمې پکې تاسو د سرکاري حکومت ل پکای چې بای کارو کې چې دا علاج کون کو تلګ اسانه نورم پیدا شي اسانه خو
اسانه دا خو صرف لکه دا وی چې والا پکې کوي کنه ها وال پکې کوي ها جی لکه زبردستی زور الته کې چلی پکې نه زبردستی زور داسې نه چلیږي خو لکه اوس خامخا چې مریضان خپله کې ورانه وکي یا جنگ خو راځي خامخا نو دو ته خو په کار چې لکه د لاسو کې یا خپله کې اوس لغولو کې خو دو خو ویاران نور لګولي به وال کې جدي اوس علاج جو شو تبا واپس زی سب کول غواړي په دغه واپس خپل علاقو ته چې لاړ شي څه کار ته خیال لې چې ته په دغه روزګار ځان له شروع کې چې په حلاله مزدوري کې ځان لګټې زه خو ان شاء الله چې شوق مې ډرایوینګ سره ده او حکومت نم دا خواش کم چې ماته یو سرکاري لپستر یو ډرایوینګ ماته ملو شي او وړو کې گاډي کنه او ډیر شکر گزار یو د حکومت نه جی اغه زړو ملګرو سره واپس ملاویږي چې سره به نشي کولې بس جی ملا خامخا سره ملاویږي کنه او چې ملاویږم مر سره نو لکه څنګه تغبلی خلکو ته بیان کین نو غشان دی ورته وې مچ دی لارې ته داسوم راتلې شي کته سودا سه علاج وکاو او ان شاء الله تعالی چې لکه دومره ته غنښت هغه ته ډیر ګران کار ښکاری چې خامخا دا به وس څنګه کو خو ان شاء الله سم نشته پکې داسې نصیحت ورته کې چې راضی تاسو ملاج وکي نصیحت ورته کوم ان شاء الله څنګه چې خلک د الله لارې له خلک غواړي داسې و مون دې سبا ژوند تر غواړي ګرام غدون کو دغه چې کم ډرګ اډیکټ سوچا چې علاج شوه دی د سری با دغه خپل خبرې اترې جاری ساتو د دې خاندانونو هم دل تراغلي دي باقاعده فیملی زغی ته بادا کسان حواله کیږي او باقاعده د روزګار د پاره به هم د دې بندوبست کیږي په دې باندې با دغه خاندان سره هم خبرې اترې کوو مونږه اوس دو په دغه پروګرام کې وړې شان دمه طرف ته مونږ سره اوسئ ګرام غدونکو پروګرام کې یو ځل بیا هر کله ما سره هغه ماشومان ناشتي کم چې بعد په خبر په دغه لارو کوسو کې پراتو او نشي وې کولې بیا دغه ځلې انتظامی پولیس سره په شریک باندې دغه کسان روچت ک او د دې علاج کو په مختلف سنټرو کې د دې د علاج دغه مودا پوره شوې ده او دې بعد دغه خپل خاندانونو ته سوال کولې شي دې سره خبرې اترې کو تر دوی چې نوم دې سره کم ځای ما زه خو دې کوټې ما او سیګم او سیدن کې زه دې ننګرار من ننګرار کې خپل کور دې افغانستان دې افغانستان ما او زه مور مې خو ګیانې ده او پلار مې ما زه دې زه دې اصل نه دې لوګرم دې پتخای ما او سیګم په کوټ کې او دا دا دریم څلورم کال لې شي زه اول پنډې ته زلاړو ما دا دریم میاشي کیږي شي دا وزدا د مور لار سره ملاوي او ما سره ما په پودر او شیشه سکلا او ما سره به ډیره پیسې وي دا نور کسان به په ما باندې راټول شو ما نه وي پیسې په زور باندې واخست نشین اکثر روزګار به کول شي پیسې وړي ما به دا کبار ما باړ ما ټوله ها دغه ملګرو سره په نشه څنګه را وړي دي دا زه به زبطلم کنه دا نشي به ما ته خون راکاو کنه اول خو ما چرس میسکل چرس نه بعد بس ما بیا شیشه شروع س پودر می شروع کړی و زه پودر ما ته خون راکاو بس دا مې زیات بس کل ما نور مرګرو سره به کې ناستم ور سره ما به ور سره سکل بس مغې نه پس به زور باندې راغلم بعد نه پس بیا زه بیا مې پلار ته ټلیفون وکړم علي غنورو کسانو ما سره ملاو شو کوم مشران و ما غره سره ملاو شو بس بیا مغو زرا واخستم ازي بیا بوتلم کمرو ممرو ته به پیسې مې سیره ته جمع کړې بس بیا خپل کورته زرا وستم بیا خپل کورته زرا څومره ټایم پښه کم دیو ته ملاو شوې خپل مور او پلار سره مور او پلار سره دغه بعد درې مې مش د بس د سی علاج بس دغه سی وخت بس جو سره بس دا ملاو شو نشه باندې په پندای کې کولا دلته کې پیښور کې دغه ځلې تنظیمي څنګه رونی او په کوم ځای کې پیښور کې مې داسې راونی و چې د ما سره مور پلار مې لا شو زکه چې اول ما غلا کړې و غلا مې کړې و ما لزبه پیښور ته سلمې ته چرته لاړ شم سلمې ما ته ملاړ نشو بیا مغزې نه زلاړم بیا غته لاړم پیښور ته لاړم پیښور نه مخ کې بیا ګاډي ما ډی نو ما لزبه ډبې ته لاس ورکم ډبم راته ودری ته ډبې کې زلاړم بیا ما غلطه بیا ز کوشم تور شی پکې پروتو کنه بدری سلور بورې پکې پرتی ویو ما کو زکه کلندر واپس ز کوس کړم وای دا ته چرته وڑی مزیونی ولمزی کوس کړم وای ته کوشه وای مزیونی ولن زک بیا کته شو ما ورنه
چې کته شمر نه بس بیا زه بیا بل بیا ډبې ته وختمه بیا مغیز نه کوشم بیا بل ډبې ته وختم بس بیا لاړم پینډی کې بیا هلته زه ناست وم بل مشرانو ما ته وایي بچی وایي ته کینه سورلۍ ناسته ده وایي بچی وایي ته کینه ما ته وایي زه وایي ته کینه بیا زه کیناستم بیا زه لاړم پینډی هغه هغه کې اډی کې هغه اډی کې اډی کې بیا کوس کړم اډی ته شي لاړم زه کوس کړم بس بیا مغز لاړم رشکې ته مې لاس ورکو روپۍ مې ورته ورکړې بیا مغلته کته شوم په ډیپول ورته وایي هغه پول نه دی هغه راجا بازار باندې چې ورځي مغلته کته شوم بیا مغز دلته پېښور کې څنګه ګیر کې پېښور ته څنګه راغلی چېرته مور راوستم مور او پلار راوستم ځکه په دې علاج باندې کنه چې ځکه چې ما علاج علاج سخت و که ګران و دا علاج خو ډېر لږ سخت و ځکه ډېر مریض وم نشم زیاته کړی و او ډیر مریض مو شکر الله خوش خوشاله و ډیر خوشاله مبارک و بنشین کې نه نه دوه واره بنه کوم خپل مور پلار مدي خپل مور پلار ته خپل خواري او مزدوري به ورته ګرام کتونکو دا شان نور کسان هم را ځای ناشتي اغي سریم خبرې درې کو چاغي په دې حواله باندې سوې درته وي چې تاسو نوم دې او تر کم ځای زمانم توفیق دې زره ډیرې شپ قدر ها تا کم نشي کړی دې عمر ډیر کم دې آیس پاوډر پم شب قدر وای ګول کله ته په خبر کې مدرسې نه چیرو دم په خبر کې مې ګول سمره ټایم شو تا شروع کړی ته کاله وش وته کاله پیسې بچر ته راتلې پیسې کار مې ګول څه کار دی ګول ته نو دمر په سخت ته دا پیسې ګټلې او دا غي باوجود چې کم دینو ته دغه پیسې پدې نه شو ورګولې و د ځان قدر را سره نو نه را سره مور بلار زګه دي چې تر عمر رسید په پیښور کې ته دلته کې وي د روټو کار دیم کولو نشې دیم کولې ضلعي انتظامیې او دغه پولیس څنګه ګیر کې چرته ګیر کې منډې دی تینا وهلې وې نه وي وهلې پولیس خو د شیرپو کې ورځ را نیولې وم بیا پرېښوستم او یو مې کلي کې موټر سایکل پټ کړی و سې چو نیولې وم حوالات کې پروت وم 14 اګست را باندې حوالات کې تېر بیا روتم جیل ته لاړم جیل کې مې 14 میاشتې تېرې کې بیا روتم اوس دغه علاج دپاره چې کله ته بوتلینو هغه څنګه کم ځای کې رانیولی وي کم ځای کې کنه پخپل ورغلی سنټر ته داخله دی کړی و نه پخپل نه یم راغلی پولیس والا ورله راوس کم ځای کې شی بالا نه دوست فنډیس دغه علاج مرحله څنګه وا تکلیفونه پکې وو علاج مرحله داسې و بس لس ورځې ډیټاکس وجود باندې دردونه وو لمبام پکې بس ډیره کوله هغه سره ماشاءالله دومره فریش وو چې جنگ جګړې پکې ویډیو زیاتې په شروع ورځو کې ملګرو سره دا سره دی وجودونه کار نه کې مازغي خراب نشه بار بار مخې ته کوي همونګه نشه ځان نه د سیسا کړې چې څنګه راته غلې شو وزارت لګي ما په دغه درو میاشو کې د نشه عادت بيخي ختم شوه دی بيخي ختم شوه اوس دوباره ځړ نه کی سر تلاوت سم ډیر شوګي تلاوت په زور باندې ختم شوه اوس که چرته کې دوباره دغه ملګرو لځي ساج سره چا سره وای نشي کولی هغه سره دوباره ملاويږي ملاويږي خو صرف دوا سلام نور نو سنیا نیکو په ټیم نه دی شریک کم کار روزګار وکي د خپل علاقې ته دوباره ځي زه خو بس یو الټو وړم او یو تنور کار بیا به دوباره نشه نه کوي ګرانو کتون کو دلته کې نور کسان هم موجود دي اغه سره خبرې کوي چې داغه تاسو ته صورت دي دغه علاج په اړه باندې سوې دغه علاج نور سمره کې دی شي او دغه فیملی سره سپیشلی خبرې کوي چې اغه سمره خوشاله دي ګرانو کتون کو د دغه چې کم نشیانو د چاچ علاج مکمل شوی تقریبا 1200 کسانو په مختلف سنټر کې دی علاج کېدو دغه خاندانونو راغلي دلته کې دغه چې کم د چا علاج شوی د کم چې مریضانو دغه مریضان و باقاعده د خاندانونو ته حواله کیږي اغه سره خبرې اترې کو چې اغه په دې اړه باندې سوې درته ویږي چې تاسو دلته کې څوک علاج کول او څوک تاسو دلته چراغلی سماجی زویو ها علي خان نامې وا او دا جی بس نشي ما دودرې سلور زل داخل کړو په سي په لګولې دودرې زل مختلف هسپتالونو کې مې داخل کړو خو بیا لکه مطلب کلی کې ماحول لاسې جوړو چې لکه نشي خوښه کې دې په اسانه ملاوي دې کار ته به میزان سره بوتلو ان ډیر علاج مې ورته وکړو خو بیا په دې اخیری ځل باندې مطلب دا دې د مستری توپ کارم کولو والته نه مطلب دا ګډ ورډ شو ډیر خواري مې سره وکړه بیا دا غشن یو مرګري وخت مې ویلې چې ویلې را دا غشن کمشنر ته مطلب یې یو مهم شروع کړی دی نو خدای شته بیا زه ډیر خوشاله شوم مې زه بس ولې غریبي ده نن وخت تا دا پته غربت دی ارزه کې مطلب چې ورتلو به چابل 10 روپے میش پر اکی چابل 30 روپے میش پر اکی خو زمون د وس نه بار وی نو الله جل شانو بیا دغه شن یو مهم شروع کو باغی کی بس دغه زوی میرا سره د ته میر رضا بس یو مرګره پولیس والا والله دی ولا خو روز بر کی نو هغه سره بس کانټیکټ میو کو نو هغه چکلا دی پاټک ترالل نو ما ته رنګ کو نمبر میو نه واغشتو مليار دا به ډیره مهرباني
دا مې ځان سره بوتلو لکه بس درز ما سره روانو بچ هغه ته مخامخ شوم هغه ته مې ویل دا دې به اشاره مې وکړو بس بس ته وخیجولو بیا خو خدای شته لږ زه پریشان وم ډېر زیات خلکو خبرې کولې چې یاره دا به ووژني دا به وکړي دا به وکړي زه پهله لکه ډېر پریشانه وم خو بیا بعد کې چې راته پته ولګېد لکه ټلیفون نمبر رالو ما ته رنګو شو بیا ډېر خوشحاله دغه استاد بچی سوزل علاج هم شوی دی او دوباره دغه نشي شروع کړي دی زلتا اوس وایي چې دغه علاج د او کو دوباره به دغه نشو ته دی نزي په د باندې وسه د استراتیجی په کار ده آیا د روزګار شروع کول په کار دي څه طریقه به سره کوشي دوباره عمل کړو لاړ نشي خاجي بس زما خو خپل مهم دا دی ان شاء الله ولازم زی ځان سره سلون میشت ته بوزما ان شاء الله د یکم نفس زما خپل اراده ده که الله جل شانوی په خپل لار کې ان شاء الله قبول کړي نو زه به سره ان شاء الله خپل پوره پوره کوشش کوم الحمدلله ښه علاج وشو ښه ټیم په ټیم زه ورغلی یم الحمدلله ډېر ښه ډاکټران پکې وو مطلب یې عمله وه ډېر ښه کارکردګي وه زه ته ډېر پوره مطمئن یم او ان شاء الله زما پوره امید دی ان شاء الله د الله طرف نه چې ان شاء الله دا ځل به ان شاء الله دا بالکل ټیک ټاک ان شاء الله ډېر مهرباني ګران کتونکو دا وخت نور فیملی زم ناستی چرته چې د هغه دغه د چا ورور دی د چا زوی دی د چا ترزوی دی خو دغه رشتہ داران دلته کې ناستی باقاعده د هغه ته به دا حواله کول شي دلته کسان موجود دی سره خبرې کوم دره دوی چې ستاسو نوم څه دی او څوک ستاسو دلته کې چاغه علاج کړو جی ستاسو لري مې زما نوم فضل مولا دی او زما ورور دی دا هغه علاج کو شروع خو څو وخت دا سم شو چې حالات زیات خراب شو او خپل مون هسپتال ته راوستلو جی څومره ټایم نه نشي کولی یاره نشي کو تقریبا 105 سال نه کولی جی خو مونږ به تاسو نو پوښیو چې کله به مونږ پوښیو شو نو مونږ به تاسو کار وکړو چې زموږ خیر مونږ ډیر غریبي و او وسم لګیدل زموږ کمشنر صاحب سره خبر وکړ هفته مو سره وکړ او د کمشنر صاحب چې کوم دی الله دې ساتو کی هغه مونږ سره مرسته وکړل دغه روډ تاسو علاج شو د ډیر ټایم نه نشي هم کولی تاسو غړي چې د نشو شروع کولو وجوهات سو آیا زموږ په دې معاشره کې نشیډی رضایت ملاویږي په اسانه باندې ملاویږي یا زمونږه چې کوم دغه سان ملګری زمونږ کشران چا سره ناسته پاسته کی هغه نشي ان یو داغي هغه صحبت ټیک نه داغي د وجې دی نشي شروع کی جی زما خو د ټولو نه اړومبه چې کوم دی زما د آی جی خیبر پختونخوا ته او کمشنر صاحب ته یو خواسته چې د دې مخنیوي دی وشي او بل خبره ده نن سبا چې کوم معاشره کې زمونږ د آیس او تویل کیږي دا یو داسې لوی بیماری ده چې ډېر خلک چې کوم دی په یونیورسټینو کې دي په کالجونو کې ډېر زیات خلک په دې باندې مبتلا دي او زه بار آسان ملاویږي جی ډېر آسانه باندې ملاویږي په ډېر آسانه تھرو باندې ملاویږي زه بار بار حکومت ته دا خواست کوم چې پلیز پلیز د دې سنا سمخنیوي په کار دی ګرانو کتونکو د دغه چې کوم فیملیز دي دا غي دا وینا ده چې را دلته کې کومه نشه خرڅیږي د خرڅون کو علا هغه ختمول پکار دي زمونږ په لارو کوسو کې زمونږ په سړکونو باندې دغه نشه ډیره په اسانه ملاویږي چې کله دی خلکو ته دا نشه نه ملاویږي دا خلک به نشه نه کوي په دې باندې به دغه نور فیملی سره خبرې اترې کو دلته کې ناشتي چاغي په دې اړوان دي سوې درته وي امیر صاحب چې ستاسو سوکو دلته علاج کولو تاسو سره غلي هغه به ځان سره بوزي دو زامن میوزي دو زامن لسکال یو لسکال نشه کړي و سنه شي کولی دا ای سو بورډر اسکل جی تاسو رقم زی بیسیکلی جی چیرمن دفتر نشي به کم زی کولی دا غي پیسي به چرته را پیدا کولی روزګار کولو کنه نه روزګار کولو ما سره به تیکي خرصول دا وزر مزر چرګانو دا لکمنه مکمنه به خرصول تاسو په نشو باندې پوي تاسو باندې کېدو با وجود مغې دا نشي نه پرې خو دې منګه د سيزي کې پراتو جی هغه ګجرابات ټول نشيان ټول علاقہ ټول علاقہ نشيان ډیر پاسانه ورته ملاوي دي په لار کوڅه کې ملاوي دي ارزي کې ورته ملاوي دي تاسو مطلب دا چې کچرته دي ته پاسانه نه ملاوي دي او د پولیس د طرف د حکومت د طرف باندې سختې وي د خلکو بنشي نه کولی نه اس کله به نه کولی اوس په لګ پابندې شیرا اوس هغه علاقې لګه پاکه کپی شو پولیس والا اوس یې علاقې ډیره پاکه کړې ده د دغه لس کالو نه ستا بچو نشي کولی په دغه لس کالو کې تا چرته سوچ کړی چې زه ولا علاج وکم یا علاج دومره ګران دی چې زه برداشت کول نه شم هغه پیسې ډېری وي والله جی ډېره غریبی مو وګنه او هغه پیسې مونږ سره مطابق نه وي
چې دا اعلان وشو کنه نو بیا دې کې موږ دا داخل کړ. اوس خوشحاله چې ستاره بچو علاج شو؟ ډیر خوشحاله یم، ډیر شکر گزار یم د پاکستان نه پیش چې موږ له مستقبل سم کو د دې بچو. دغه بچو اوس نور څومره خیال ساتي چې تا سره یو ځای روزګار هم کوي او دا به دوباره دغه نشو طرف ته نه ځي، یا به هغه ملګرو سره نه ملاویږي چا سره بچې د نشې کولې، څومره خیال به دې ساتل پکاري؟ والله جی ما دونه خیال ساتلو چې هغه ګجر آباد مې پرېښو او امین قانوني ته مې کډه راوړه. مجبوره شوې؟ مجبوره شوم، دونه مجبوره شوم. ویش اوس ما ولا دا زم بدل کو د دې د وجه چې خلکو ته نه خلکو نه لري شي او چې دا پالټي ختم شي. مهرباني. یقینا دلته کې د هغه خاندانونو افریاد چې اوري د کم کسانو په مخونو باندې چې خنداګانې دي، خوشحالۍ دي، دغه علاج د وجه چې دوی دغه مستقبل چې کم دی، د دې چې کم دغه بچی دي هغه د دې نشو نمن شو باقاعده د هغې علاج شو. ډېر خلک پکې داسې دي چې څوک وس نه لري چې هغه د خپل دغه بچو علاج یې کړی وي. باقاعده که چېرته کې مالداره خلک دي، د هغوی بچي دغه نشو طرف ته ځینو باقاعده دغه سنټرو کې چې کوم علاج هغې یې برداشت کولی شي، خو زموږ عام غریب خلک دغه نشې نشي برداشت کولی. او دغه نشو علاج لپاره حکومت بیا اعلان وکړو چې حکومت په دغه نشیانو د علاج پیسې د ورکوي، دغه بوج به برداشت کوي او د دغه پېښور نه وه دغه ګن چې کوم دی د نشې دا ختمېږي. یقینا په دې باندې به نورې خبرې اترې هم جاري ساتو. زیو وړې شان د مې طرف ته مونږ سره اوسئ. ګرانو کتونکو، پروګرام کې یو ځل بیا هر کله دا وخت را سره یو عجی صاحب ناست دی چې دا غي هم خپل دغه ماشومان لراغلی دی او هغه سره باقاعده تل تک ملاویږي او دغه ماشومان وزن سره کورونو ته بوزي. عجی صاحب درته وایي چې تاسو د خاندان څوک داسیو چې دا غي علاج کېدو نشي چا ګولې؟ تاسو جی ډیر زمننه زمونږ د خاندان خو کسان پاکستان کانډیرو په ما سره ناست دی، دا زما خپل بچی دی او دیم په دې نشه کې مبتلا و. زه د الله تعالی نه ډیر شکر گزار یم، الحمدلله چې داسې اقدام زمونږ مشرانو کیښو او دی له چې کوم دی دا دومره عزت سره زمونږ راکو، مونږ ډیر شکر گزار یم. څومره ټایم نه دی نشې کولی او کم قسمه نشې کولی؟ یره دی تقریبا نشې چې کوم دی دغه واته کاله به برابرېږي، لیکن شپه خپل کور ته راوړې ده او نور د ورځې چې کوم دی ګرځېده د نشه کوله دغه کوله. صاحب ته اوسه وایي چې دغه نشو شروع کولو څه وجوهات و، څه د وجې دي دا نشې شروع کړې وې؟ آیا په لارو کوڅو کې په اسانه میلاوېده، یا زمونږ په چم ګوڼ کې داسې خلکو چې هغوی نشې کولې، یا زمونږ مشرانو دغه ماشومانو تربیت سینې کړی دغې نه پوهه یې په دې باندې دوی دغه نشې شروع کړې وې، څه وجې وې؟ د دې لکه غټه وجه دا دغه ده چې بهر ورته ماحول داسې جوړ دی چې کوم ځینو کې دغه نشې دغه نو بعد چې دی به خپل کار له مثال خبره ده، خو دغه غلطو خلکو سره یې ناسته پاسته به د هغه خلکو سره دی چې کوم دی په دغه شیز راوړی ده. ستاسو نصیحت د مور او پلار د خاندان د هغې باوجود هم دی نه منې کېده؟ نو بهر حال بس دغه ځواني او داسې دغه دی چې لکه زموږ خو خپل نصیحت څوک هم دانه غواړي چې زما د بچې لکه نشې او تماشې شروع کړي، او هر څوک دا غواړي چې زما د بچې دیندار کې خدای دې نیک کړي. نو موږ خپل کوشش کړی دی، خو ورسره چې دغه ماحول چې کوم دی دغه ماحول ته دې ماحول په وجه سره چې کوم دی دغه ماحول ته دی صاحب د علاج شو د دې ماشوم داسې ستاسو خاندان د نور ماشومانو علاج شو، د دغه علاج نه پس د دې ماشومانو څومره خیال ساتل پکار دي؟ دی د باره اوس څه پکار دي داسې چې دوباره دغه نشو طرف ته لاړ نشي، یا هغه ملګرو سره دوباره ملو نشي چا سره چې دې نشې کولې؟ د دې انشاءالله دا د مور او پلار اوس نور هم ذمېواري ده چې د دې خپل اولاد انشاءالله خیال وساتي او د دې پوره تحقیق کوي چې ګینې وایي دې مثال کار زی او دې پسې چې کوم دی د شان دا خبرې د مور او پلار چې وایي زما دا بچی چې کوم دی کار ته ورسېدو کو نه رسېدو، او ډېر احتیاط یې پکار دی. دا زموږ د سر ګورو لري جی، تاسو ډېره مننه جی. ګرانو کتونکو، په دغه پېښور په دغه لارو کوڅو کې مونږ کتلي دي چې ماشومان، ځوانان، بوډاګان،
نارینه او زنانه ټول په دغه نشو کې اخته دي. کله چې دغه اپریشن کېدو دغه چې کوم ډرګ اډکټ سو دی د علاج لپاره بوتله په دې کې زنانه هم شامل دي. هغه زنانو علاج هم شوی دی. دا وخت هم سره یو زنانه موجوده چا چې علاج شوی دی. باقاعده راغلی دلته په دې پروګرام کې برخه لایي سره به خبرې درې کوو. تعلق یې د کوم ځای سره دی، څنګه یې دغه نشه شروع کا او بیا د دغه علاج پروسیس څنګه وایي سره خبرې درې کوو. جی بتائیے کہ آپ کا نام کیا ہے اور کہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ السلام علیکم، میرا نام آزرا بی بی ہے اور ہم فیصل آباد کے رہنے والے ہیں. وہاں سے میں پنڈی اسلام آباد سے پھر یہاں پہ آ گئی ہوں پسوبر میں. یہاں پہ نشہ کرتی تھی، گورنمنٹ نے اٹھا کے مجھے دوست ہاسپٹل میں داخل کر دیا ہے اور 3 مہینے گزر گئے ہیں، ابھی بالکل ٹھیک ہو گئی ہوں. نشہ آپ نے کب شروع کیا تھا پہلے؟ مجھے 10 سال ہو گئے میں نے نشہ یہ شروع کیا تھا، میرے ہسبینڈ نے مجھے لگایا تھا. آپ کے ہسبینڈ نے لگایا؟ جی، اس نے 2 بچے میرے مار دیے تھے، بیٹے دونوں فوت کر دی پہلے ہوئے تھے، وہ دونوں بیٹے اس نے میرے مار دیے تھے. مجھے کہہ رہا تھا نشہ کرو، میں نہیں کر رہی تھی، تو پھر اس نے وہ میرے بچے مار دیے ہیں. تو اس کے بعد بیٹی پیدا ہوئی ہے، بیٹی کو دیکھ کے میں خود ٹوٹ گئی تھی. میں نے کہا بیٹی کو میں نہیں مروانا چاہتی ہوں. پھر اس کو بھی موقع مل گیا ایک کہ یہ بیٹی کو ابھی نہیں مروانا چاہتی ہے، تو اس کو موقع مل گیا، اس نے مجھے نشے پہ لگا دیا ہے. تو جب نشے پہ لگا دیا تو ابھی 3 سال ہو چکے ہیں، 3 تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں. اس نے مجھے گھر سے نکال کے بھی، ابھی اس نے دوسری شادی کر لی ہے اور ابھی تک مجھے طلاق بھی نہیں دے رہا ہے. تو بیٹی کو کھوس رہا ہے، بیٹی میں نہیں دیتی ہوں اسے. میں کہتی ہوں جس طرح میری زندگی خراب کر دی ہے، اس طرح میری بیٹی کی بھی زندگی خراب کرو گے. تو جو جس لڑکی سے اس نے شادی کیا اس کو ابھی بچے نہیں ہوتے، وہ اس وجہ سے میری بیٹی کو ابھی میرے سے چھیننا چاہتا ہے، میں نہیں دینا چاہتا. آپ کے پاس رابطے میں؟ ہاں، میرے پاس، میرے رابطے میں میری مما کے پاس ہے میری بیٹی. تو وہ ابھی اس لوگوں نے الزام لگا دیا 70,000 کا کہ میری مما بہت غریب ہے، کہ وہ 70,000 دے نہیں پائے گی. اور وہ مجھے کہتا ہے کہ واپس آ جا، میں واپس ابھی جانا نہیں چاہتی ہوں. اگر میں واپس اس گھر میں چلی گئی تو اسی طریقے سے میری زندگی وہ خراب کر دے گا، میں نہیں چاہتی. پہلے اتنی مشکل سے میں نے، اتنی تکلیفیں دیکھ دیکھ کے میں نے یہ نشہ چھوڑا ہے. اب میں نہیں چاہتی کہ اس گھر میں جا کے کسی اور نشے پہ مجھے لگا دیں یا کوئی اور کام میرے سے کروائے، یہ میں نہیں چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں اپنی مما کے گھر رہوں، ادھر اپنے کپڑے سلائی کروں اور اپنی بیٹی کی، اپنے بہن بھائیوں کی، اپنی ماں کی. آپ کی امی کہاں رہتی ہیں؟ میری امی ادھر ہی رہتی ہے فیصل آباد میں. کون کون سے نشے آپ کرتی تھی؟ آپ کے ہسبینڈ نے کون سے نشے پہ آپ کو مجبور کیا ہے؟ شروع کیا ہے، پہلے چرس پی آیا ہے، چرس کے بعد اس نے افیم پہ لگایا ہے، افیم کے بعد اس نے مجھے ہیروین پاؤڈر وہ سگریٹ میں بھر کے وہ دیتا تھا، پھر اس کے بعد پاؤڈر پہ لگ چکی ہوں. نشہ کہاں پہ ملتا تھا؟ وہ خود لے کے آتا تھا کہ آپ باہر لے کے جائیں؟ نہیں نہیں وہ خود لے کے آتا تھا، میں گھر میں ہی ہوتی تھی، لے کے وہ خود آتا تھا. میں جب نہیں کرتی تھی تو مجھے ڈانٹتا تھا، اس طرح مجھے ڈانٹ دیتا تھا. پوری پوری سردیوں میں مجھے ایسے کھلار کے رکھتا تھا، نہ رات کو سونے بھی نہیں دیتا تھا، اتنے ظلم میرے پہ کرتا تھا. میں جب مما کو بتاتی تھی تو مما آگے سے رو کے مجھے کہتی تھی کہ بیٹا میں کیا کروں، میں خود غریب ہوں، اگر آپ خفا ہو کے میرے گھر پہ بھی آؤ گی تو میرے پاس تو اتنی توفیق نہیں ہے کہ جب لوگ مجھے باتیں کریں گے کہ تمہاری بیٹی ٹھیک نہیں ہے، وہ ادھر نہیں رہنا چاہتی ہے. پھر بھی میں بیٹے مرنے کے بعد بھی پھر بھی میں باوجود اس کے پاس رہ رہی تھی، تو پھر بھی وہ مجھ پہ ظلم کر رہا تھا. جب آپ کے ہسبینڈ نے آپ کو چھوڑا ہے تو گھر سے بھی نکال دیا ہے آپ کو، اس کے بعد آپ کو نشہ کہاں سے ملتا تھا؟ پیسے کہاں سے آتے تھے نشے کے لیے؟ اس ٹائم میرا پاپا تھا، وہ لے کے آتا میرے لیے، میرا پاپا لے کے آتا تھا. ابھی میرا پاپا بھی گزر چکے ہیں. پشاور کیسے آئی اور یہاں پہ آپ کو ہسپتال میں کیسے داخل کروائے گئے؟ آپ کو ضلع انتظامیہ نے اٹھایا تھا وہاں پہ؟ ہاں، میں پشاور میں اس طرح آئی تھی کہ مجھے پنڈی اسلام آباد سے پتہ چلا تھا ادھر نشہ بہت سستا ملتا ہے، ادھر سے میں ادھر نشہ لینے کے لیے آئی تھی. تو ایک دوست تھا ساتھ میرے، تو موٹر سائیکل چوری ہو گیا تھا ہمارا، ادھر پوڑری اٹھا کے لے کے بھاگ گئے تھے جو نشے ہی تھے. تو پھر ہم ادھر ہی رہنے لگے ہیں، تو وہ کھانا لینے گیا ہے میرے دوست، تو میں ادھر بیٹھی تھی، جس طرح چھاپا پڑا ہے پولیس کا اور اس طرح مجھے اٹھا کے ہاسپٹل میں داخل کر دیا. آپ کے علاج ہوا ہے، کمپلیٹ ہوا ہے، 3 مہینے ہوئے آپ کو، آپ کیسا محسوس کر رہی ہے؟ ابھی پہلے سے بہت بہتر ہے؟ ابھی پہلے سے میں بہت زیادہ بہتر ہو چکی ہوں. جب نشے کے قریب تھی نا، جب میں اپنی بیٹی کو فون بھی نہیں کرتی تھی،
भूल चुकी थी बिल्कुल, मैं समझ रही थी मेरी तरफ से मर चुकी है। अब मैंने जब से नशा छोड़ा है ना, तो अभी मैं इस तरह मच्छी की तरह तड़प रही हूँ कि मैं अपनी बेटी की शक्ल कब देखूँ, कब बेटी को मिलूँ, और मामा को कब देखूँ, मामा को कब मिलूँ। तो अभी माशाल्लाह मामा को फ़ोन किया है, मामा भी मेरी आने वाली है। तो सिस्टर जो पिंडी में रह रही थी वो भी आ रही है, अभी 10-15 मिनट तक यहाँ पहुँच जाएंगे मुझे लेने के लिए। दोबारा तो आप नशा शुरू नहीं करेंगे? नहीं, तोबा मेरे बाप दा, मैं अभी नशा नहीं करूँगी, अपनी ही ज़िंदगी जीना चाहती हूँ। अभी मैं चाहती हूँ कि अपनी बच्ची की और अपनी माँ की बहन भाइयों की परवरिश करूँ, और सिलाई कढ़ाई काम करती हूँ, तो अपनी मामा के घर में ही सिलाई का काम करती हूँ, कि मैं चाहती हूँ वही करूँ और अपने घर पर मामा के घर पर मसरूफ। گرانو کتون کو زمونگا داغا معاشرہ زمونگا آغا مستقبل کم با چی داغا ملک دا دی پلا سونو کیوی او آغا مستقبل دا دی چی تقریباً دا لس دولس کالو علوکان دل تاکی ما سری موجود دی داغا لس دولس کالو ما شمان طول دا نشی آدیو پا داغا پیخور لارو کسو کی بپراتیو نشی بے کولے دا ٹیم دا دی دا سبق دے دا لوبو دے دا تعلیم دے تربیت دے او دغه خلک به د پیښور په دغه لارو کوڅو کې سړک په غاړه د پاټلۍ په غاړه باندې پراتو نشي به کولی دوی سره خبرې درې خو چې دوی څه وایي ستا نوم څه دی او د کوم ځای یې زما جی اسد نوم دی د رحمان بابا اوسېدونکي عمر به دې څومره وي تقریبا جی به زه سې 14-15 سالو بر به مې نشې دې د څومره ټایم نه شروع کړې څومره وخت ته نشې کولی ما خو جی به زه یو نیمه میاشت کېږي ما به چرس کړل ښه چرس چرته ملاوې ده او چا دل در کړو او تا به د کم زینا غسته جی بس کو نه وم به سیر اواغه سره بس کارخانو کې به چر سری او شیز ملاوی دم د کارخانو ته بول په سیر دور اورل بم ځان لا چرس د کارخانو ته وچ راځي پولیس پلاره ولاړی چې پوسټ لګی دلی پولیس نه وای چاته نه جی بس مون غواړی او بم باندې شګ نه گیجا سره چرس کې دی بس چرس هم کله په یو ځکی اور منډو کله بل ځکی بس پولیس ته پټول بم دی نه پټول بم دی سبق وای کنه سبق نه وای او سبق می شو کلم لوی دو درې پیرا می قران مجید ختم کړی دی او ته ما پوره می تعلیم کړی دی تعلیم دی پرخه دی اوس تعلیم می پرخه دی اوس مېره شو د چ ان شاء الله دی زنو زم ان شاء الله تعلیم وکوم خپل کار روزګار وکوم صحیح دا وخت یو بل ماشوم هم را سره موجود دی د سره خبرې درې کوم درته وای چې ستا نوم څه یو د کوم ځای زما نوم مسعود دی د لزاګ روډ سوابات دا راته وای چې کمی کمی نشه دې شروع کړی و ډومبې نشه چې کول هغه دې څنګه شروع کړی و ولا جی ډومبې نشه هم یار دوست سره شروع کړی دا چرس دې پسې مې بیا یې شروع کړ آیز به مې سکل جان لبا مې راوړل کم زینه به روړه یار جی یو سو بیره ور پسې کارخانو ته لاړو بیل د خپل علاقه کې خرڅېږي خو په اسانه ملاوي اب آسان ملاوی کی بس پیسے ور گئے دار دین ملاوی کی جی پیسے ور کم جان رات یعنی شب ایسا گاستا یار بس دار نہ بم لے گڑے آواز دو درے سو سے مول پلار نہ آواز بس جان دے بم پیرا اڑا اگران گتن کو تاسو دا ما شومان او خبر ور دی ددی عمرنا تلا سنا وار تر پنزل لس کالو پوری دی چرته چے ددی دغه د سبق وخت ته تربیت وخت ته هل ته دا ما شومان نشے کئی اور تماشے کئی بیا پا لارو کسو کی تمہارا عام ملاوی گی چی باقاعدہ دا ما شمان دا کورن پیسی رکھ لیو پا باہر لا رکی دا نشے اخلی باقاعدہ دل تکی منگو کتا چی داغا فیملیز کم راغلی دی داغا فیملیز سر خبری کو چی آغی پا دیواندی سوی اور داغا فیملیز زیادتر منگو کتا چی آغا دیر زیاد خوشا لی دی آغی داغا خپل ما شمانو علاج شوی دی پا دیکی زیادتر آغا فیملیز دی چا وسنو څوک چې دغه علاج توان نه لرو چې خپل ماشومان علاج په دې باندې هم خبرې اترې کوم مونږ سره اوسه دا وخت راځي نور ماشومان موجود دي ای سره خبرې اترې کوم درته وي چې ستا نوم سره د کوم ځای یې زما نوم شاه سوار دی او روسي ګم کوټای چوک کې نشه دی پړومبي ځل کله شروع کړی و نشه خو مې ډیر وخت کېږي پهلې نه مې نسوار شروع کړو کور کې د تسنه ویل چې نسوار دی بول هغه ورځ مې ډیر زیات والو خوړو خو بس په والو باندې ما و دوزه تا کولو تا کپ مینا باندې نه پویدم خو په والو باندې نه پویدم کمی کمی نشه داغه نه پس بیا شروع کی داغه نه پس مې بیا درې کال مې چرسوس کوم
دره کال نه پس مې بس بیا مې رورو بورډر مې وسو بورډر پس بیا مې ایسو وسو مې یو نیم کال مې تقریبا دا بورډر وایس نه شو کړه او چرس اکثر مې چرس مې ډیر زیات کړه لکه دره کال نه ما چرس کړه جی پ چرس داس کل د دې پیسې چرته نه راتلې او د دغه نشه په کم ځای کې وملاوي دا ته په کم ځای ته څومره مزل بده او په سپور خپل کور نه جی مزل خو مې ور پسې لره کول دا تقریبا کارخانو ته ور پسې تلم ځان ته مې چرس راو غوښتلو 1500 زرو بو بس بیا وا ځای ختم شو هغه پسې بیا عزت لم هفته کې بجړلې یو پیرات لم علاج څومره سخت او یا اسان او تاو چې علاج وکړو یره علاج خو بس دا خیره پیرنه علاج را سخت او په سړی باندې دردونه اور اغه نه پس بیا ډیر زیات خوشاله زمونږ یو مستقبل روان شو د دې نه پس اوس تا علاج مکمل شوه دی کمپلیټ شوه دی نه پس پسکه چرته بزی سروزګار به شروع کې سبق به شروع کې خپل تعلیم به مخ وړاندې بو زی اراده دې ستره اراده خو میدار اج بس کور ته څنګه لاړ شم مور لغاړه ور کوم بس مور او بلار خدمت وکم او یو مور او بلار له لس په او غټم او کم زړو مرګرو سچ ناشته پاسته مې کوو دا غینه به ان شاء الله لار بدلو ما ځان به د بشکوم د خیر صحیح دا وخرا سره یو بل ماشوم موجود دی هغه سره خبرې تر کو چې هغه سوي دا را دوی چې ته د کم ځای او نوم دې سره ما نوم سیراج دی او سیګم په مردان کې د مردان عمر دې سمره دی یا عمر به می تقریبا 16-17 سال به دلته په خبر ته څنګه راغلی او نشه څنګه شروع کړی و نشه ملول سمربان نشه کوله کپڑا کې چیچی دا غینا بعد بیا دل دم خپلوانو کور مده ای کار را لم بس کور ته بنت لم دل دبا ګرځیدم را ګرځیدم بس دانه شین به ملی دو او بس بیا مې ور سره او لګی دوس کلو بس داینه بعد بیا ز په پاوډر را وړې دم نن ته به خبر کی به کنه کور ته بدلی یا تقریبا په لمبا دو درې میاشتې به کور ته تلم خو چې کور ته بلاړم پلار به واله مو به ټکوله مو ته دومره وخت چرته وي مونږ ورته کله یو بانه کولو کله بل بانه بس بیا به تیر ووتو دلته چې په خبر کې وي ته به ریشا شپه چرته تیرولا د ورځې به چرته وي یاره بس چې چرته به راماندې شپه راله او مل لکه د روډ په غاړه به راماندې شپه راله او که چرته بې ځایه ځای کې به شپه راله بس شپه به مو تیروله په خبر کې کم کم ځای کې دغه نشه ملاوي ده او اسانه و کنه په ګرانه ملاوي ده یاره په خبر کې ډیره په اسانه ملاويږي کم کم ځای کې سپیشلی په اسانه یا شاکس کی کارخانو شو او داسې وغیرہ ټول ځایونو کې ملاوی کې ډیر حل ته ملاوی کې او حل کې ډیر پنیم ریټ باندې ملاوی ها پیسې بچر ته راتلې دا نشې د پاره پیسې به مو کله سرجی بس کبال به مرا ټول کله به مرته غلاګانې کولی او بس د خلګړونه به مو ضرور به کله به مو چانه په زور واغشته او بس پدې ډوک بوک به مو پیسې ورته را پیدا کړو علاج دی وکړو علاج نه خوشاله که خفه علاج نه ډیر خوشاله خپل خاندان سره رابطه شوې د مور بلار سره آ واه هغه سوې هغه خوشاله دي هغه هم ډیر خوشاله دي چې زما بچي سره 100% کې 100% سیټ شوم شو ګره مخ کې تازه تازه زلي درم ز ډیر په بدلاتو دوباره هم نشانه شروع کې یا ان شاء الله تعالی امید مې دی ورته پوخ یقین مې چې دوباره بنه شروع کرانو کتون کو تاسو د هغه کسانو خبرې وری دي چا چې علاج شوه دی چا چې په کلونو راځي په خبر په دغه لارو بوسو کې نشي کولی ضلع انتظامی دغه خلکو چتکړي دغه علاج کړی دی درې میاشتې دی د علاج پوره شوې دا چې کوم مریضانو هغه هم ډیر زیات خوشاله دي خدایغي نه زیات به داغي فیملی ډیر زیات خوشاله ده زیاتره به کې هغه خلکو چا چې د خپل بچو علاج کول غوښتل خدایغي علاج کول وسنه لرلو حکومت دا ځموري واسه چې کوم نشيان دي داغي علاج به خدایغي خرچوا حکومت برداشت خو بیا د دینه په الټا سایډ باندې مونږو ګورو نو بل سایډ ته د دغه ټول سو کسانو نه علاوه مونږو کته د پیښور هر لاره هر کوسا او هر سړک باندې بیا هم مونږ ته دغه نشيان موجود په نظر باندې راتله دغه نشان نه د کم شوي اوس هم ملاویږي زیاتره ماشومان چې کوم خبرو کې مونږه نشه زکه شروع کړی دا چې مونږه ودا کور نه سل 200 روپیا راوغسته او په خپل لار کوسا کې مونږ ته دغه نشه ملاوي دا کچر تکي دغه نشه دومره پاسانه نه ملاوي دي خلکو به دومره پاسانه باندې نشه نه بولا بیا تاسو دغه زنانه خبرې هم وري چې هغه د فیصل آباد نه اسلام آباد ته د اسلام آباد نه راول پنډې ته او بیا د راول پنډې نه چې کوم دی په خبر ته صرف د دې لپاره راغلي دا چې دلته کې نشه ډیره زیاته په اسانه ملاويږي او د ټولو نه زیاته ارزانه ملاويږي دلته په دغه چکم پروگرام دی پدی کی وزیران راغلی پدی کی ایم پی ایز راغلی دی
آیا دی ته پته نه چې په دې باندې کار وکړي، آیا دې خلکو له په دې سوچ نه دی کول پکار چې چرته کې دا نشه څوک روړي، د دې نشه شاته چې کوم ګینز دي کوم چې مافیا ده د هغې خلاف ولې اکشن نه کیږي، دغه نشه دلته کې ولې دومره عامه ملاویږي، او بیا پېښور په ټول پاکستان کې ولې دې لپاره مشهور دی چې دلته کې نشه ارزان هم ده او دلته کې نشه اسان هم ده. که چېرته په دې باندې کار وشي چې دغه نشې سپلای بنده شي، نو یقینا زه یم چې دومره علاجونو ضرورت به هم نه وي، د دومره غټ پروګرام ضرورت به هم نه وي. یقینا په دې باندې موږ ټولو لا سوچ کول پکار دي. د پروګرام وخت سرته رسي، اجازه غواړم. د الله په امان.